د یو ملګري پښتنه کړې ہے چې مش په علاقه شه زنه خلطي سشای زنه ورک شي سشای زنه دالت دی شي بیا شاینی په نوم باندې چې وجه پلونای شاینه ده یا زینادو لیا سړای ده بیا ته وردریمی بیا ورته وی چې پلونای تو غاله ا دیس شری حکم سره ده عزت مری په دې مسئله باندې زون پی کیه شریعت سے دیو برے سے سخت وعید دا علم غیب صرف و صرف اللہ رب العزت تا حاصل لا علم غیب اللہ رب العزت نا علاوہ بل چتن دا حاصل و مسلم شریف روایت تا حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی علیہ السلام ارشاد فرمائی من اتا عرافا فسألہ شیئا سیک چروغ یو غیبدان تا یو د خلق تا د غیب خبر شول ولتا فسأله شیئا ودنه سشی به براش سوال کو پښتنه زنه وکړه چې مونږ پلونای شای ورکتا یا مو ته پلونای وشوا یا پلونای زرانګه دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی لم يقبل له صلاة 40 لیلہ رب العالمین و د دغ سړی چې د سیک روغلا دا ودنه پښتنه کوي رب العالمین و د سلوش پہ اللہ رب العزت دل منزل نه قبل ای و محدثین باز فرمی چې صرف سلوش پہ سے مراد نه دی بلکہ دا عرصہ و زمانہ عرب شوی چې 40 دن یې دشله دا وی و زمانہ مراد خو اصطلاح مطلب دا چې و زمانہ اللہ رب العزت څنګه د عبادت نه قبل سخت گناہ د عزت منه دا انتہائی غلطه خبره ده دا په معاشره شي جګړه پیدا کوي یو ته ورشي ورته وی چې دا مونږ پلونای شای ورته ترته وشوي هغه په مبهم انداز شه ورته وی چې پهلا پښتنه نه وکي چې بچا جده شکتا سرنګ خبره ده دا قسم خبره وته کی لیا د مشتو سے هغه خبره چکم امیون خلق وی خبره وته کی هغه نه یو اندازا اوخلی او په دروي ورته وی چې پلونای تو غاله پلونای ته په کیر شه کړی دي دا د دغه پلونی ير کړی دي دا د پلونی زئی کړی دي دا د پلونی لیر کړی دي دا دغه کړی دي به دغه غلط خبر دی وجه په خپل کیر شه جګړه جوړې شي سیک چې وتروغلی ایغه په دښینی باندې دمرا کیدا مضبوطای دمرا ایمانی پر وړای چاوی چې بالکل دا رښتیا ده حالانکه دا غلطه خبره ده زیو عقلی سوال د تکاو عقلی تو سے تدا یہ الزمی سول داد دغه خلق نه وکیه لشکی سوچ به دا خبره وکیه کچېره د دا پته لګیږي چې پلونی کړی دی پلونی دا شای پټ کړه دا پلونی دا شای د غزوی نه خوسته دا بدته دا پته ورن لګیږي چې دا شای اس په موقع باندې چیرې پرېتا هو دا شای کنه چې پیسې دی په دغه دي پرته دي سرزر په دغه دي پرته دي پلونای شای په دغه دي پرېتا دا ودی ته هرگز چرونه شای دا یو کاروبار دا د خپل ایمان نه زوري نه مخلصایه د خپل عبادات د مخ روپیه د څه خلق نه زونی نه بچ کیه د څه خلق په لمه ور دریه نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث مبارک ش فرمای چې دا قسم کاهنون دا قسم غیبدان دا قسم عراف دا درویغ وی او دا درویغ سرنګ وی د څه درویغ وی چې شیطانونو تر دریمی بی وای ونی ما خبره هغه تر ورسای الله رسول یو حدیث مبارک ش و نقشہ پیش کړی دو چې شیطانون د مزکه نه درېږي چې سمره ډران شیطان وی جن وی الون دې درې بدا سے پوس پدری چې آخر شه بہادر یې پودری کلا الله رب العزت فرشته تا دا احوال د مزکه چې کیم د مشتو سے نظام الله رب العزت چلای دا علم الله ورته حواله کوي بدی دا سے دور ویلوړوي بیگنا شاب ثاقب بنده الله طرف نه گزار پوشي ای فرشتہ په ذریعہ بنده بچ گزار پوشي بیز کلا وقت گزار پولا گیری مکمل یہ رے کی کلا دای چا گزار لش کی پولا گیری مطلب دا چې ګډ شي البته بهر حال چې دا په دغه انداز سره کلا کلا د سوجي چایو نیم خبر روړي وایې نیم خبر د خلک ته ورشي دا د مزګي ملګری چې دغه ته ورشي با یو خبره په رښتیا شي بیا حدیث مبارک شدار دریمي چې به ادي وا خبره چې کلا سره رښتیا کېږي به ټول کائنات شایدا 99 جھوٹ چې کیم دی 99 جھوٹ په پټ کی وای وا خبره
چې پلونی خبره رښتیا شوې وه پلونی داسې کړې وي به د میشتو ښځینا خو اسا انپړې ښځینا وي هغه ته دا پته نه لګي هغې ایمان پر وړی چې واقع دا رښتا وي الله ته عزت منې وګورئ چې خپل ایمانی نه مخ روپیې خپل عبادتي نه مخ روپیې د خپل کیر ماحولي نه مخ روپیې د خلک په غلطې پروپیګنډې غلطې خبرې شه مردریم یې او خپل کیر احوال او د خپل کیر ترتیب دا برابر لري الله د میشتو ستا ټول مسلمانانو ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کی الله د میشتو سے ایمانی نه محفوظ فرمای واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین